ډېره بده ورځ ده. تا ته ډېرې بدې تماشې جوړې دي. دا خبرې په جذباتو نه کېږي. دا ډیورنډ لاین داسې او دا ډیورنډ داسې، وردی داسې او وردی داسې. دا خبرې احتیاط غواړي. دا خبرې احتیاط غواړي. موږ له چا خیرات نه غواړو، موږ له چا زکات نه غواړو. یو ډیورنډ لاین دی. لکه دا پوټکي معلوم دي، زما په منلو دا نه منل کېږي، ستا په نه منلو دا نه دغه کېږي. لیکن پر ډیورنډ لاین باندې زما د کور مخ ته 3000 کیلومتره تار جار کړي. اوس به ما ته لار راکوي. د دغه تار یو ګام په اخوا زما مځکه ده، د دغه تار یو ګام په اخوا زما مځکه ده، زما کور دی، زما کښت دی، زما زندګي ده. دې له به زه څنګه ځم؟ د دې دپاره د پرلت ناست دی. پرلت کې ځانو پرلت لکه نواب صاحب وویل، زموږ ګرد کام ته، زموږ د ګرد کام شتمنیو ته، د خټکو ګیس ته، د ګورګوریو پټرولو ته، د فلاني ځای و فلاني ته دوی ډکه کړې ده. موږ عزیزانو لیوني نه یو. موږ په دې پوه یو چې پاکستان پوځ پیسې پکار دي. ولې بیا نه یې پکار؟ خامخا یې پکار دي. نو د هغې دا خبره دی، دا نه دی علاج چې په وزیرستان کې ښه سره زر پیدا سو ته قبضه پر کوې، که په ژوب کې یو شی پیدا سو، دا غلطه ده. د موږ سره کښېنه، د موږ سره کښېنه. موږ د دې ملک اوسېدونکي یو. پښتونخوا وطن یو فوټ تقسیم شوی وطن دی. دلته بې مالکه مځکه نشته. د هر چا په مځکه کې چې هر شی پیدا شوی دی، دغه قبیلې سره دغه خلکو سره کښېنه، حساب سره وکړئ چې ته واخه څه به موږ واخو. موږ به د لوږو سپوږو په خلاصو، د مسافرۍ به خلاصو، ته به ښه ټینکونه و پلانا په واخې. دا نشي کېدای چې مځکه به زما وي، جګړې به زه پر کوم، پلانا به زه کوم. مهرباني دا به زه پر کوم، او چې بیا خدای څه شیان پکې پیدا کړه بیا به ته راځې. دا طریقه غلطه ده. پاکستان او افغانستان به دوه کاره کوي. یو دا چې دوی به کوشش کوي چې دا خطه د دې لویو بلاو د غویمنډه څخه وساتي. دویمه خبره عزیزانو، د پاکستان او د افغانستان منځ کې د بدۍ او د بدرنګۍ موقع نشته. پاکستان او افغانستان دوه اسلامي ملکونه دي، دواړو ګټې سره شریکې دي، د دواړو سره شناخته شوي دي، ګرځېدلي دي، راګرځېدلي دي، د لې لوی شوي دي، د لې غټ شوي دي. پاکستان او افغانستان به دې نه سره کوي. پښتونخوا ملي پارټي کم سے کم د پاکستان او د افغانستان دغه مخالفه ده. افغانستان دې مهرباني وکړي. موږ د اقوام متحده سکرټري جنرال څخه خواست کوو چې ته د افغانستان د ټولو همسایګانو، طالب پکښې، طالب دغه ځای حکمران دی، طالب پکښې د پاکستان ټول همسایګان، چین دی، ازبکستان دی، ما ځکه غلط پروا نه لري، ترکمنستان دی، اذربایجان دی، فلانی دی، فلانی دی، ایران دی، پاکستان دی. دا ګرد د سکرټري جنرال په مخ کې سره کښېني. هر څوک چې د افغانستان څخه کم خدشات لري، کم تکلیفونه لري، بیان دې کړي. افغانستان چې د دوی څخه کم شکایتونه لري، دا دې سره بیان کړي. ټول د یو بل عرضي تمامیت، جنډه، استقلال، ازادي ومني او د اقوام متحده سکیورټي کونسل، روس، چین، فرانس، انګریز او امریکا دا د ضامنان شي. دا واحده لار ده. دا واحده لار ده په پاکستان کې فوري طور لکه په ساوت افریقا کې ټروت کمیشن چې ګرد خلک سره کښېنو. موږ لیوني نه یو. په چې چا جرنیل غلطي کړې ده د سبا وعده دې وکړي چې نه کوو. حکم جان چې غلطي یې کړې ده وژنو یې دې نه، به دغه دې لرې سي، جج دې دا ووایي چې زه به بیا غلطي نه کوم. دا زموږ ښایسته ملک دی. دا چلوو. موږ پښتانه یو. موږ په تاریخ کې خیرات خواره نه یو اوسېدلي. موږ په تاریخ کې زکات خواره نه یو اوسېدلي. موږ پر خپل وطن باندې په شکه شمله، په شکه بریتو ګزاره کړې ده. موږ ته به خلک جرتک نه راکوي، زموږ لارې به نه رابندوي. پرلت د دې ولس بنیادي انساني حق دی. مولانا صاحب او د ځینو مشرانو سره چا په ذریعه موږ مجلس کړی دی. نن داسې یو خبره راله چې مولانا صاحب د ارمي چیف سره لیدلي دي. زه نه یم خبر چې سره ویلي دي. تر هغو پورې چې مولانا صاحب، سراج الحق، دا نور خلک دا وینو، خبره د سره کوو، ګزاره به کوو. دا په پرلت کې عزیزانو موږ غټې خبرې نه دي زده. بل چا د پرلت د خلکو کومک کاوه کې نه کاوه. د پښتونخوا ملي پارټۍ کارکنان
د دوی پلار خامخا به یې کوي کلک به یې کوي تر هره ځایه به کوي نورې غټ خبرې نه سره کولی فلاني ول زه سل ګزه ټوپ ولی موږ غټ نسو ویلی ټوپونه به معلوم سي خدای دې مړونو رښتیا نه سره برابروي د پرلت ملګرو ته عزیزانو پرلت پښتونخوا ملي پارټۍ د ګډ پښتانه موږ دغه نه یې غواړو موږ وایو دا مځکې له زه ځم په بیش کې څه منډۍ جوړې دي په بیش کې چې څه منډۍ جوړې دي دا د چمن د خلکو پر مځکو جوړي دا منډۍ د خلک ځي خپل دوکانونه کوي دغه نه راځي بیرته ماښام پر دې نه پاسپورټ چلیږي نه پاسپورټ کېدای سي لن خوا دی لن پخوا هم خلک پر تله راتله موږ پر تلو راتله آیا اوس بیا تا لکه پر دغه چې مرغانو پر حیوانانو چې کپاس راوګرځې نو موږ دې ته مه مجبوره کوه تمکۍ به څوک نه بولي تمکۍ به څوک نه بولي که ته یې موږ مجبوره کوي اته ځایه اته نه ځایه د وزیرستان خلک هم ناست اته ځایه موږ افغانستان ته لار لرو زه پښتونخوا ملي پارټۍ د یو ذمهدار سړي په حیثیت دا وایم پر دې اته ځایونو باندې چې کم ټیکس د پاکستان کسټم د پاکستان نورې ادارې پر کراچي باندې پر یو شي باندې کم ټیکس ورکوي موږ یې پر تورخم هم ورکوو پر انګور اډای ورکوو پر بلمل یې ورکوو پر بنو پر خوست یې ورکوو پر کمردین یې ورکوو پر هر ځای یې ورکوو د موږ څه ټیکس واخه یو وار مې وګوره په سپۍ مې ګوره که په سړی ګورې یو وار به مې ګورې بیا به هره ورځ مانه په عذابه یې پاکستان ټول مارکیټونه د دنیا په شیانو ډک دي ته راسې په کراچي کې که یو چا دا دغه چې کومینه کازوی را که جیلاني د دوی اکثره خلک هلته بوټونه خرڅوي ته راسې د اوان د کالو بوټو ته ودرېږه لکه شرم لرې بل کار شته تل د په سکر کې ګوټونه خرڅوي دا د پاکستان آیین دی پاکستان آیین وایي چې هر پاکستانی د پاکستان په هر کونج کې کاروبار کولی سي په هر کونج کې کور جوړولی سي په هر کونج کې زندگی کولی سي واده کولی سي ها که زموږ خلک بد کوي غلا کوي ډاکې وي ویې نه څه په کراچي کې به ته چاپې وایې هغه به د کوټې خلک وي هغه به د ژوب خلک وي په لاهور کې به ستا چاپې وي داسې به نه سره کوو بده خبره د ترخې خبرې نوس کولی عزیزانو غړی به ناشو بنو جرګه کې پښتنو خپلې فیصلې دي کړي په بنو جرګه فیصلې زموږ د ګډ کام دپاره د یو قومي اسمبلۍ دغه ده لکه د یو کام اسمبلۍ بنو جرګه زموږ د کام هغه کانګرس دی چې دا ته به هره خبره موږ ږدو خبرې دا اوس خبرې که سره دوی سره لړلې دوی پوسه اسمبلیان یې پوسه موږ به خپلې اسمبلۍ له ځو د خپل کام اسمبلۍ د خپل کام جرګه راغواړو د کوټې د پښتانه د ګرد پښتانه او د ګرد جهان په مخ کې موږ د خلک نه مجبوره کوي وکیلان ناست دي زموږ د اوبو مسله ده زموږ د تورغر د خلکو مسله ده زموږ د چارسدې او دغه د خوشکاوي مسله ده زموږ د جنوبي پښتونخوا مسله ده موږ کوشش کوو چې پاکستان بدنامه نه کړو او که موږ چا مجبوره کړو دا زموږ وکیلان ناست دي بالکل موږ دوی ته وایو چې کیسونه تیار کړئ ځینې کې موږ مجبوره یو چې بین الاقوامي عدالتونو ته به ځو چې وسړی زه یو کام یم ځکه مې هلته ده کور مې دلته دی ما نه پرېږدي را روانې کړی د بله خبره چې ته یو خبره کوې پښتون دهشتګرد دی څوک دهشتګرد دی دا وزیر دا مسعود دا مروت دا ستا په ملیشو کې ساتلی دي هغه وزیر دهشتګرد دی بیا چې دی دهشتګرد دی بیا د فرانس پر سفارت په اسلام آباد کې د فرانس په سفارت باندې یو مروت پلیشې والا ولې ولاړ دی یو مسعود هلک ولې ولاړ دی یو مومند ولې ولاړ دی یو افریدی ولې ولاړ دی یو شینواری ولې ولاړ دی چې تا وردی ور واغوسته هغه نه دی دهشتګرد او چې د کام خبره کوي پښتون دهشتګرد نه دی پښتون له زمانو وطن دوست صفا انساني بهترین انسانان دي بله خبر عزیزانو هر ځای د انساني هیومن رایټس خبرې کیږي لږ شرم پکار دی ډېره بده خبره لږ شرم پکار دی عمران خان سره زموږ اختلاف عمران خان زما یارو بیا په چپه ولاړې خواره کوي بیا لګیاو عمران خان سره زموږ اختلاف دی د پاکستان سرکاري دغه نه پوجي جلا او سرکاري جلا د پاکستان ټولې ادارې په دنیا کې معلومي زوروري ادارې دي هلکه تی چې عمران خان وزیر اعظم کاوه تی نو اوس خبر چې دی د بد خوی لري پرون دې وزیر اعظم کاوه وټونه دې ورغوښت نن پسې راولاړ سوی وه خور یې دای د مور یې دای دا ډېر بې شرمه خلک دي دا بې شرمي هیومن رایټس دپاره موږ دا وایو موږ د پاکستان حکمرانان ته هر څوک چې دي چې هر چا باندې کیږي شته ویې نه څه جیل ته یې واله جج ته یې ودرو دا چې په کورونه نه وځي د چا خوندې وړې د چا لوڼه وړې
د چا بچیان وړې دا د قبلېدو نه ده. داسې مې اورېدلي دي عزیزانو، دروغ دي که رښتیا دي، چې کوټه یې په شپږو دغه کې بېشلې ده، په شپږو ټوکرو کې بېشلې ده. دا به پوځونه پر راګرځي، دا به کور تلاشي کېږي. نه یم خبر څه شي ګوري، دوی ټوپک ګوري، کارتوس ګوري، پلانا ګوري. څه دپاره؟ یعنې ته یو کور کې د یو چا یو توپنچا یو چاړه چې دی د غلو ځان په ګوري، هغه به ځین واخلي، غله به یې لایي، ډاکوګان به یې لایي، کارتوس توپک به ورسره وي. شریف ښاري به توپک نه لري. دا په کومه خوا روانه کړې ده؟ عزیزانو، وخت ناوخته دی، نن 10 خبره به وکړم نه شي. خانشیر شهادت چې وسو، خلک وایي دې ته به سم غوږ نیسئ. خلک وایي موروثي پارټیان، پلار په نیکه خلک پر سیاست ناست دي. خانشیر شهادت چې پېښه سوه، ما انجینرینګ کړی و، هغه عمر ته لا نه و رسېدلی. خیر دغه اعلان سو الیکشن، زما عمر پوره 25 کاله. دفتر ته رالمه څو ورځې بعد، د خانشید مشران ملګري ګرد ناست دي چې اوس خانشید وفات سو یا پیښه ورته وسوه، څه کوو؟ دا پارټۍ به څوک مشر کوو؟ داسې ټالۍ یې وهلې ګردو لکه هغه مات مردارخور چې دغه سره جنګوي. زه نه کوم زه د یا کار یم. دا څه کوي د خلک مشران ګرد یو مخ انکار چې موږ یې نه کوو. د دغه فرید نه بل اسد پلار نعمت ماما ناستو په میټینګ کې، خدای دې وبخښي، نوابزاده ظاهر خان ناستو. نوابزاده ظاهر خان اخر خلک دغه سو ګرد په شا سو، ظاهر خان را ولاړ سو، کاکا چینی کوي، دا یې د خانشیر زوی دی، پټو یې زما پر وږو راواچي، ول دی د پارټۍ صدر خصوم. نن یې 50 هسې ځینې رښتیا خبرې خلک سم بحث کاره کوي. ملګرو ورته داسې مه کوه. خیر صدر شوم نو اوس الیکشن اعلان شو، 1 جنوري، د دوی شهادت پر 2 دسمبر. بشیر خان د مشر پارټۍ کې وګرځېدو، دا ګرد علاقه مې وکتله. چمن له تلو د خانشید یو ډېر زورور کمانډر را سره دی، رحیم صاحب و خالد خان، او په پارټۍ کې نه و، مخالف ګروپ کې و. ما د غیر ټولمال راځي ولاړم چمن له. دا سپین ږیری راته وایي نن د مشر ایم خوا به دي، دغه هم خوا به دي. دا سپین ږیری راته وایي زه دغه بولم، د خانشید دغه یې بولم چې دا که چا لار درښو ودی به یې درښوي. امجد خان غوږ پر ونیسه. په ګلستان کې مې شپه ده، سپوږمۍ په دغه کې ده، وایي تا هلته حال کړی دی، لاس داسې کړي، تا هلته حال کړی دی. وایم د څه شي حال؟ زه خو نه یم خبره څه شي حال. بیا لاس ونیسي، تا هلته حال کړی دی. زه ورته وایم د څه شي حال؟ یا دا غواړ. زه ورته وایم سړی دا نو 3 ورځې الیکشن ته پاتې دی، زه وایم د څه شي حال کوې؟ بیلټ پیپر چاپ سوي دي، موږ ولاړ یو، خلک ولاړ دي، انتخابات کار شروع دي، ته څه وعده کوې د هغو سره؟ هغه به تا سره څه وعده کوي؟ یا دا غواړ. اما باک نه په وکړو، ولاړو. شپه مې په دغه کې ده، په چمن کې یو سړي کښې په ډوډۍ ناست، وایي غواړي دي. وایم چیرې غواړي؟ وایي دلته بل کور ته. زه چې راولاړ شوم، 4 کوره مات کور دی. یو د خانشید کمانډر ناست دی ورسره، یو د بیش یو سړی دی، خدای دې وبخښي، بیا به یې نوم ته دروښ یم، هغه ناست دی. یو زموږ د ډاکټر صمد پلار دی، هغه احمد نومېږدا ناست دی. وایي بخیر. وایي ځو چیرې ځو؟ افغانستان خوا ته لاس ونیو. بیش ده. وایم څه وایاست؟ سړی وایي کاکا خو غرمه ده. سپین ږیري راته وویل چې ته ورشه، د کندهار والي به ووینې، وا موږ تا سره وینو. زه هم بیا وایي هغه راته ویل زه درځم ستا کره. حکاریان یم، ځوان هلک یم، 25 کاله، خدای دغه بولم. په شپه دی روان، لار مې واخیسته، ورغلو. ځینې شیان بیا زه کاټ را کاټ کړم. هلته چې ورغلو 4 کسه رالو، تورې لونګۍ یې تړلې دي. یو ما وپېژندی، دلته کونسل و. زه خدای دغه بولم، بوډا به ما چې دی به خبرو سره وکړي. چې کښېنستو، هغه ورته وایي چې داسې مځکه ورته وټکوي، دا زما ونډیوال ته. وایي تی به الیکشن پیټۍ اخلئ. ورته ونیسئ، یو 50 کلو والا. وایي تی به پیټۍ اخلئ او په پلانۍ پارټۍ کې به شاملېږئ. زه ناست یم، یخ هم دی، ډېر یخ نه و. شاوخوا ګورم، خبره چې کوم سړی ورته کوي، هغه د مځکه دی ورته چکوي. داسې به کوئ. 2-3 ورځې مځکه وټکوله. هغه سړی هم د خانشید کمانډر یې زه بولم، هغه ډېر داسې غلی غوندې ناست دی. په دې سړي ته زه هم سړی مځکه مه ټکوه، سمه خبره ورته وکړه سړي ته، ته مځکه چې به ورته کوې. خو خیر دا یې ورته وویلې چې دا الیکشن د محمود و د پلاني نه دی، دا الیکشن د سردار داود و د بوټو دی. وایي ما د خانشید کمانډر به داسې سړی خټې دی، سړی زموږ څه بلا وایي. زه ورته وایم سړی خدای ته وګوره، زه تا نه پېژنم چې په ورځ ته ګډې ده سپین ږیري ته. پښتانه دونې بې غیرته نه دي، خانشید په ډېره ناترسي شهید شوی دی، کاغذونه چاپ سوي دي.
دا ووټونه ماته نه راکوي د خانشید وینو ته ورکوي او که ته دا د بوټو و د داود الکشن بولې نو داود بایلو ولکه هغه خاوند شو په دې کې زما سپین ږیري ته دوی وایي چې د باندې سره ووځئ سلا سره وکړه ملک کشلاغت یې اورې وایي سره ووځئ د باندې زه چې راووتو برړه کې ودرېدو دی و ماته وایي زما ملګری زه د چا په اسره چې تللی یم چا روان کړی یم دلک سره جوړه کړې وه که څه بلا وایي زه خو ورته وایم چې زه شاملېږم اوس نو چې ته ملګری یې انډیوال در سره یي په پردۍ خاوره کې ناست دی هغه ذمهوار خلک یې لاسونه غورځوي زه ورته وایم ته څه ګډې سپین ږیري تا خانشي ته نه ویل چې ما ته پلانې وویل چې پسې دې ولې چې وځغلوم ته به ورته ګډ وې پلانۍ به ګډ پلانۍ به ګډ یا زما ستا سره نه خلاصېږي ما نو ستا سره خلاصېږي پښتانه که پښتانه وو تاسو به پوښتنه بیا وکړو چې رالو کښېناستو اوس په پردي لښکر کې چې په چا زما زړه تړلی دی هغه لاس یې لکه اوس هغه کاریان ځوان هلک په جیب کې دی په جیب کې دی شی وکنو اوس ما او د دې یارانو کش شروع سو مجلس داسې به کوي ما دا قطعا نه کوو قطعا یې نه کوو موږ یوه پارټۍ وو موږ یوه پارټۍ وو بیا موږ قربانۍ وکړې جیلونه وسو تکلیفونه وسو پر میز باندې د پښتانه وطن داسې راټولول وو لکه دا کتاب چې رااخلي نه یې راواخیستې څنګه زه خو نه دغه کېږي پښتونستان جوړېږي ما خدای دې جوړ کړي څه وکړم په دې خبره ځان پوه کړه ستا بلا دې وخت دا یو سړی ژوندی دی په هالنډ کې دی پیسزم پیدا کوئ د لاسونه چې غورځوه ول پښتونستان جوړېږي ما ورته ویل الکشن پرېږدئ سبا نه بل سبا الکشن دی هغه خامخا د خانشید وینې ګټي بیا چې ستۍ لښکرې تر عدلا خان راواوښتې که مې زه د سره بیوم د سره ملګری به سم کین ما به یو ځای پانسۍ کړي وایي یا داسې نه جوړېږي چې ته شامل نه سي ما ول دا ارمان دی ولکه وخت یا ولکه شامل سم یا ولکه دا دغه پرېږدم یا که یوازې ګر جهان مخالف نن د هغې 50مه ورځ 50م کال دی چې رالو بده جوړه سوله سهار جلسه ده په جلسه کې زه شاعر نه یم نه چا په خوله کې راواچوله دا زموږ اخري جلسه وه د الکشن ما دا شعر دا چاربیته وویله ما لویه خدایه ما صمد غوندې ملنګ کې په جلسه کې دی اوري زما یار ما مین د پښتانه پر نام و ننګ کې ښه غیرت د ښې پښتو او پښتون راکې ما د غټ غلیم و مخ ته لوی ګړنګ کې اوس نو نه څه ویله چې خدای هغه پخ کړی ده که نه ده پخ کړی نن 50 کاله بعد هغه سیمه چې د هغې یوه سړي یوازې ګډ سیاست پرېښو چې پښتانه غرق سوې د بل پر نامه یې ستا انتقال وکړي نن هغه سیمه د هغه ټولو خلکو پاکستان یې پرې ایښی دی مخه یې راکړې ده دا به هم نه ویل چې دا به جنوبي پښتونخوا ده نن ګرد راغلي چې وینې د یوال څخه کړي د بل هر څخه کړي په جزانو دا ستۍ د همت نتیجه ده یو سړی یو محمود پر میدان پاتې و خانشید په ناترسي مړ و چا وژلی و زه نه یم په خبر مرګ یې هم دی په اشر دی تر اوسه یې چا غږ نه دی کړی لکه چا نه وکړي پر چش باندې مرګ خو یو دغه غواړي پښتانه په وطن کې خو د مرګ یو پوري د مرګ یو دی تش په دې د خانشید ګناه دا وه چې خانشید چې داود دغه باچي واړوله ظاهرشاه خانشید الله دې غلط و پښتانه باچي و کار دې څه و ګردو خلکو ډولونه ټکول اثرونه یې کول خانشید یوازینی سړی و بیا یې حالونه ور راواستل ډول سړی وکادانو ته دې سوری وکئ بابو محمد ګل وایي زه په اشپزۍ کې مېلمه وم سهار ماښام په جلسه کې دا غږ وسو په ریډیو کې چې داود باچي یې واړول سهار چې راغلی خانشید زه خوشحاله یم چې خان صاحب دغه خو ډېر کمال وکړي داود ولدول بابو ډېر بد کار یې وکړي په افغانستان کې به دونه وینې توی سي چې جهان به ورته حیران سي نتیجه یې دغه و دا اوس خو بل 40 کاله جنګونه 40 کاله بربادۍ بیا یو وار ځینې خلک لګیا دي دا سیمه و جنګو ته اچوي